نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. او کله چې زما بندگان ستانه زما باره کې تپوسو کی نو زه نږدې یم، زه قبلوم د بلونکي دعا کله چې هغه زمانه وغواړي. نو پکار دی چې هغوی زما حکم ومني او په ما ایمان راوړي د پاره د دې چې هدایت بیا مومي. فاستغفروه ثم توبوا الیه ان ربی قریب مجیب. نو تاسو هغه نه بخنه غواړئ، بیا هغه نه توبه وکړئ، بېشکه زما رب نږدې دی، قبلونکی دی. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد کلماته. پاک دی الله او داغه تعریف دی داغه د مخلوق د تعداد برابر، د هغه د ذات د رضا برابر، داغه د عرش د وزن او د هغه د کلمات داغه د ټکو د سیاهه برابر، روشنایه برابر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نن با قریب مجیب پروګرام په سلسله کې مونږه د دنیا او د آخرت د ښېګړې دعاګانو باره کې وایو. دعا عبادت ده، دا د مؤمن وسله ده، دا یو داسې لښکر دی چې چېرې مغلوب کیږي نه. دعا داسې شیز دی چې د دې په ذریعه انسان خپل کم نعمتونه چې غواړي، کم شیزونه چې غواړي هغه حاصل کړي شي. او دعا انسان د هر هغه شیز نه بچونکي چې کم انسان یری او پریشانه کوي. او دعا غوښتو په اعتبار سره د خلکو دوه قسمونه دي. یو هغه قسمه خلک دي چې چا عزایم او ارادې ډېرې کمې او کمزوري وي او هغوی صرف د دنیا حصه غواړي، د هغوی صرف د دنیاوي نصیب واله وي، د هغوی په آخرت کې هیڅ حصه نه وي. او دویم قسمه خلک هغه دي کوم چې د الله سبحانه وتعالی نه دنیا او آخرت دواړه غواړي. دا هغه خلک دي چې چا عزایم اوچت دي، چې کوم غټ شی غواړي. سوره البقره کې الله تعالی فرمایلی دي ومنهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. او په دوی کې چې څوک وایي ای زموږ ربه، ای زموږ پروردګاره، موږ ته په دنیا کې ښېګړه راکړئ او په آخرت کې هم ښېګړه راکړئ او موږ د دوزخ عذاب نه وساتئ. نو عربو خلک چې وو دی به چې د حج نه وزګار شو په مینا کې به یو میله ولګوله او پای کې به د خپل پلار نیکه د کارنامو ذکر کو، د هغوی د غټوالي او د هغوی د لکه د هغوی وایه چې غټې غټې خبرې او ډوزې به یې ویشتې چې ای داسې وو ای داسې وو. نو په هغې باندې ورته الله تعالی وایي چې داسې خبرې پرېږدئ چې کوم کې به تاسو خپل وخت ضایع کوه او هغه وخت اوس د الله په یاد کې، د الله په ذکر کې استعمال کې. قرآن شریف کې ورته وویل چې سوره البقره کې فاذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم او اشد ذکرا. بیا کله چې تاسو د حج احکام ادا کړئ نو الله یاد کړئ څنګه چې به تاسو خپل پلار نیکه یادول یا د دین هم زیات یاد کړئ. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. بس د خلکو نه ځنې وایي ای زموږ پروردګاره، موږ ته په دنیا کې ښېګړه راکړئ او هغوی دپاره آخرت کې هیڅ حصه نشته. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. او په دوی کې چې کوم خلک وایي
چې ای زمونږ پروردګارا مونږ ته په دنیا کې ښېګړه راکړې او په آخرت کې هم ښېګړه راکړې او مونږ د دوزخ عذاب نه وساتې. نو هغوی له بیا څه دي؟ اولئک لهم نصیب مما کسبوا، هغوی دپاره حصه ده، نصیب دی هغې نه کومه چې هغوی ګټه وکړه، یعنی د خپل اعمال حساب ورته ملاویږي. والله سریع الحساب، او الله ډیر زر حساب اغستونکی دی. ٹھیک شو؟ نو دې کې اول الله تعالی د ذکر د کثرت مونږ ته نصیحت وکړو. ٹھیک شو؟ اشد ذکر وکړي او اول وی چې زیات یاد کې او بیا وی چې خ زیات یاد کې لکه تعداد هم زیات کې او ډیر په توجه یو کې چې شدت اشد چې خبره ټکی راغی. ٹھیک شو؟ بل دادا چې دی کې الله تعالی د دوانو قسمه د دعاګانو ذکر وکړو چې انسان پوه شي چې بهترین او جامع دعا څنګه وي او پاره کې سوي. نو اسم یو خو ذکر چې تاسو کې نه پسته دعا قبليږي. ٹھیک شو؟ نو اول خو به ذکر کوي، بیا به دعا کوي او دعا کې به پیاس کوي. صرف دا نه چې تاسو به صرف د الله ذکر او تعریف وکړي، هغه خو کول دي. هغه نه پسته د خپل ضرورت شیزونه بم غواړي او ضرورت شیزونو کې به صرف دنیا شیزونه نه غواړي بلکې آخرت نه به نه غافلېږي، هغه بم غواړي. نو دې کې مونږ ته د دعا غوښتو ادب او سلیقه او خیاله په دې آیت کې. اوس دې مونږ خپل جایزه والو چې مونږ په دعا کې څه غواړو. آیا واقعي د آخرت باره کې څه دعا غواړو؟ ځکه چې دلته یې ګورې د هغې خلکو صفت کړی دی چې کم دنیا خیر هم غواړي او ورسره د قیامت د عذاب دوزخ د عذاب نه د بچاو دای نه بچ کېدو دعا هم غواړي. ٹھیک شو کنه؟ نو سیو فرمایل فاذا قضیتم مناسککم فاذکروا الله کذکرکم آباءکم. نو حج باندې انسان عبادت لذي، نو دعا به ولې کوي؟ ولې چې دعا هم د عبادت حصہ ده کنه. او بیا تاسو وګورئ چې د حج مناسک چې تاسو کوي، کوم د حج ارکان کوي، هغه کوم دعا حصہ ده او هغه نه پس ته د حج نه اوسګارېدو نه پس تم ډیره زیاته حصہ دعاګانو په غوښتو کې تیریږي. مثلا صحیح دوران کې خلک څه کوي؟ دعاګانې. طواف دوران کې خلک څه کوي؟ دعاګانې. مینا، عرفات، هر ځای کې چې کم عبادت ټولو کې زیات کیږي هغه دی دعا. او عرفه کې 2 منځونه یو ځای کی او بیا مختصر خطبه، یعنی په منځ کې کم وخت لګیده په خطبه کې، او باقی ټول وخت د زوال شمس نه واله تر غروب شمس نو ډوبېدو پورې دعاګانې. نو پوه شئ تاسو چې د دعا څومره اهمیت دی. بیا او ذکر چې مونږ ته وایي چې اشد ذکر وکې فذکر الله، ذکر وکې. نو یو خو مینا پرزو کې تکبیرات یادای، ولی چې الله اکبر ډیر اهم ذکر دی. او مونږ چې مونږ خلاص کو کنه عام طور باندې فرض مونږ سوایو الله اکبر. دغه چې حج نه مزګار شي نو مونږ وایو الله اکبر، یعنی که الله د عبادت توفیق راک نو دې کې زمونږ سوچتواله زمونږ څخه کمال نشته، دا د الله کرم دی. نو ځکه الله اکبر. دغه سي د حج ټول ځایونو کې مختلف ارکان کې مسنون دعاګانې غوښتل دي. نو چې څوک علم سره حج کوي، یعنی ځان په پوي کې او حج کوي، هغه دا ټول سنتونه پوره کی او پوره فائدہ هم تی اوچتای. نو ځکه چې کله حج ته ځي کوشش وکړي چې هر څه زده کې، او که حافظم کمزور وي چې د عمر کې نشم یادولې نو ځان سره د مسنون دعاګانو کتاب یوسه چې خوختونه پاتې نشي. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعاګانې به ډېرې جامع دعاګانې وي، هغه به چې تاسو وینو لکه چې پای کې هر څه راشي. مونږ اړو داسې خسته دعا ځان له کول یړو نشو. ٹھیک شو کنه؟ نو دا د عربو چې کومه طریقه وا چې حج نه بوزګار شو نو دا خپل حسب نسب او خاندانی کیسه الله د اغینه بهتره شی مونږ ته عطا کو، او چې کوم هستی اصل کې د اوچتوالي مستحقه ده وی چې هغه یاد کې، یعنی الله تعالی مشران سو اغیم لاړل انسانانو زمون په شانتي د خطا پوتلیو الله نه غټ سوق دی. نو بیا اشد ذکر وي چې یعنی سونه ذکر به د پلار نیک کولو اغینه زیات ذکر به د الله کې. ٹھیک شو؟ او زیات خسته طریقې سره بند کې. نو دا کار به وچا کولو، دا به مشرکین کولو. ابن عباس وی چې س عربو اغي برال المشاعری کې او بیا به وی چې دا کال د باران او د خوشحاله او د خد اولاد حصول کال جوړ کې، یعنی دعاګانې چې به کولې او د اخرت بهتره باره کې به دعا نه کوله. نو الله تعالی اغي مبارک دا آیت نازل کو. او امام بغوی وی چې الله دینا
چې کومه معنا ده راکړې د مونږ ته هغه د مشرکین ده چې ای به د حج په موقع باندې الله تعالی نه دنیا علاوه هیڅ نه غوښتل او ای به یا الله مونږ له چیلې راکې مونږ له خان راکې مونږ له غواګانې راکې مونږ له غلام عطا کې بس دا دغه دنیا وا یو سړی پاس یو وی چې یا رب زما پلار سره ډیره غټه خیمه وا په خو خو د دې خیمه وی کنه تاسو زموږ دیوالونه غټ غټ کورونه خو بنو لکه مثلا نن سبا څوک سړی وی چې خدای زما پلار سره ډیره غټه بنگلا و مال داینه غټه بنگلا راکې نو د بوي چې یا زما ربا زما پلار سره ډیره غټه خیمه هغه سره ډیر مالو نو ماتم عمره شان تیرا کې څنګه چې دغه ور کړې و نو دا د دې طریقه وا د دعا کولو او قطاده سوی هغه وی چې دا یو داسې بنده دی د چکم په نظر کې صرف دنیاوي او هغه صرف دنیا له خرج کوي او مغه د پاره عمل کوي او مغه د پاره ستړي کیږي نو چې څوک دنیا له خواري کوي نو هغه ته خو بیا هم دنیا ملاويږي کنه آخرت خداغه په ذهن کې منوي نو سکی سشو بیا الله تعالی سوی مونږ ته چې دنیا کې دنیا هم خواړي او آخرت هم زکه چې په دنیا کې اهم حصہ صدا په دعا کې اهم حصہ صدا چې کم کې تاسو آخرت غواړي نو خو سوچ والا اوچت سوچ والا سوی ربنا آتنا فی الدنيا والآخرة ٹھیک شو ربنا آتنا فی الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ها دنیا کې تاسو څه شي آخرت کې دنیا کې هر شی تاسو غوښتئ شي کم چې تاسو خوښوي کولا او رزق نیک خزا حلال رزق نیک خاون اولاد چې کوم تو ورستر کی یخی شي نف فائدمند علم نیک اعمال توفیق یعنی الله دې مال د صدقه کولو صله رحمی کولو مواکره کی حضرت علی فرمایلی دی چې تخپل صحت او خپل طاقت او خپل ځواني او خپل دولت په معاملې کې دا مه هیروا چې د دې په ذریعہ آخرت غواړه یعنی دا شیزونه ولې د الله نو غواړه چې زه د دې په ذریعہ آخرت وګټم یعنی چې څه غواړې دنیا کې کنه کمال غواړې نو هم ورسره د نیتو کې چې الله داسې مال راکې چې بزانه مو لګوم خو په خلکو یې مو لګوم صدقه پکې ورکم علم غواړې ځان لم علم حاصل کم او چې نور علم ورکم خوراک غواړې الله دون خستو خريز کرا کې چې په خپل مخرم او خلکو لم نو آخرت څه شي دی آخرت جنت دی للذین احسنوا الحسنى وزیاده چې چاني کیوکړه اغه د پاره ډیر خبدل او دا غینم زیات قطاده وی چې دینه مطلب څه دی دنیا کې دا عمده دعا کنه ربنا آتنا فی الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه د دینه مطلب دی په دنیا کې عافیت ملاویدل په آخرت کې عافیت ملاویدل عافیت یعنی په ځان کې په مال کې په اولاد کې په صحت کې او په هر شیز کې عافیت دا مطلب دی چې انسان د هر قسم شر نه په امن شي هر قسم شر نه دی بچ او دام د آخرت سره دنیا غوښتو کې سهارج نشته خو خپل دعا کې دا خبره ضرور شامل کې چې سماله ملو شي دي اغه نه د خپل آخرت هم خسته کم او چې آخرت لا دعا کوي آی وخت کې دا شی ضرور غواړي چې د مرګ نه پس تاسو مرحلي دي الله سبحانه و تعالی هغه راته آسان کا مرګ آسان شي د قبر سوالونه د قبر منزلونه د حشر منزلونه چې حشر پرس پاسما خدای چې یریګم نه یا الله چې ستا قرب حاصل شي یا الله چې ستا دیدن وکم ٹھیک شو نو دا ټول په دې دعاګانو کې شامل ساتي او ورسره نور څه وقنا عذاب النار چې الله ټول ګناونه مې معاف کې او د اور عذاب نه مې بچ کې اولئک لهم نصیب مما کسبوا نو دې سره دام یاد ساتي چې دعا سره به زمون کوشش کتل کیږي صرف دعا نه کار نه کیږي الله والله سریع الحساب الله ګوري ډیر زر حساب عملی نو وړو کې نیکی بم زمونږ نه نظر انداز کیږي او ګناه هم په پناخوي ټیک شو کنه نو خپل اعمال باندې نظر کول دي او دوام کول دي نو دا زیات نه زیات غختل پکار دي او چې کله تاسو سره ټایم کم وي آی وخت کې دا بهترین دعا ده وی حضرت انس رضی الله عنه چې هغه چې وکلم دعا غختل کنه نو هغه صرف یو دعا غختله نو هغه یو دا دعا غختله چې کله به چې صرف یو کم نو چې کله هیڅ نه پويږي کنه بعضی وخت چیرې دا وخت د قبولیت اوس باران شروع شو یا په سفر یې مو غواړم دا دعا غواړم او قطاده حضرت انس نه تاسو کو چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم کومه دعا ډیره غوښته یې ورته وی اللهم اعتنا فی الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار نو دا د دنیا او د آخرت خېګړه جمع کول والا دعا ده
ٹھیک شو. وی حضرت انس بن مالک رضی الله عنه وی چې هغه ته چا وی چې ستارونه بس را نه راغلي دي او دې له راغلي دي چې ته ورله دعا وکړه. دله ولې راغلیو چې دې دعا وکړي؟ ولې چې دې صحابیو او هغه وخت پورې اکثر صحابیان وفات شویو او حضرت انس کافی اوږد عمر او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر نږدې صحابیو. نو سمرګری اس خلک ولا ملاوي دول راغلیو چې موږ دعا د غشي موږ له دعا وکي. نو هغه ول څه دعا وکړه؟ اللهم اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. او بیا ورته ویل چې کستاسو دا دعا قبول شو کنه نو بس پوه شئ چې د دنیا او د آخرت دواړو خیر تاسو ته ملو شو. یعنی چې دې کې سپاتې نشو کنه الله مونږ معاف هم کې رحم هم را باندې وکې په دنیا کې هم ښېګړه راکې آخرت کې هم ښېګړه راکې او عذاب نه بچ کې. نو دې کې سپاتې شو هیڅ هم نه هر سم پکې وغوښتل. نو دا دعاګانې ډېرې قیمتي دي او هېروي بالکل ما په روژې میاش کې اوس زموږ ټولو به شوق وي چې زیات نه زیات دعا وکړو او روژه ماتي وخت کې ډېر زړه کېږي چې بنده دې ډېرې دعاګانې وکړي خو آی وخت کې روژه ماتېږي اوس خلک کاروم غواړي هلته منظم کول دي. نو آی وخت کې که تاسو دا دعا وکړئ که نه په دې کې هر څه شامل دي. بیا د حضرت انس نه بل روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مسلمانانو کې یو ناجوړه کس و د هغه عیادت له لاړو تپوس له لاړه او هغه داسې ناجوړو چې بالکل کمزورې نه لکه چرګوټي ته جوړو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی چې تا به د الله نه څه دعا کوله یا پسې څه غوښتل؟ یا ورته او جی ما به وی چې یا الله ته چې کوم سزا آخرت کې مال راکول ولی کنه هغه راله په دنیا کې راکا. په دې وته رسول الله صلی الله علیه وسلم وی سبحان الله پتا کې دونه طاقت نشتا تا دا ولیونه وی اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نو یاد ساته چې نبی صلی الله علیه وسلم سره چې کله دا دعا نو هغه اللهم سره راضي او چې کله قران کې تاسو وګورئ نو الته ربنا سره راضي. نو دا نه چې څه پکې غلطي ده دعاګانې تاسو کولې شي ربنا سره کولې شي اللهم سره کولې شي. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کس له دعا وکړه او الله هغه شفا ورکړه. نو الله نه دا دعا مخواړي چې الله سزا دې لیکلې دا غراکا وای بس الله التمراله خیر راکا دلتم خیر راکا ضروری ده چې موږ به سزا خورو الله خپل فضل نه معاف کولی شي. ها دا دعا چې کومه ده ربنا آتنا والا دا ذکر ډیره اهم ده چې دا رکن یمانی او حجر الاسود منځ کې غوښتل کیږي لکه شان فاصله وی کنه نو په هغه کې چې دا دعا غواړي نو لکه چې هر سم غوښتل نو څومره الله آسان کړ کنه. څوک بوډا وي حافظه کمزوري وي بل دعا ورته نه ده یاده نو دا خو په موږ کې هر ورځ وای کنه نو بس دا دی غواړي او هر ځای کې دی غواړي سبب ولا ملاو نشي. ابن رجب وی چې زموږ چې مشران زبرګانو هغه په ایام تشریق کې به دا دعا په کثرت سره وغوښته کله چې به حج مناسک ختم شو 11 12 13 چې کوم ذوالحج بو اور عطا رحمت الله علیه ویلی دي چې کم کس حج کی او بیا وطن ته واپس زی نو چې کله خپل اهل او عیال یعنی کورواله طرف ته متوجه شي نو بیا دا دعا وکي. امام نووي وی چې دا دعا مطلق ده یعنی د دې اډو څه حد نشته دا دعا پناستا پاستا هر لمحه هر وخت ویل کیدي شي او مونږ کې ناستو پاسته دو مونږ شروع کول وخت کې رستو کې ټولو کې دا کولې شي سجده کې کولې شي په ناسا تیاتو کې کولې شي مونږ نه پستایم کولې شي مریض شفالم کولې شي چې سنیت څه خواهش تاسو په ځل کې وي هغه کې دی او پای کې دا دعا وکړي چې کلم زله خواړي. بیا دې دعا نه یو خبره ولم پته چلیږي چې الله د هر چا اوري ٹھیک ده ځکه چې دې کې من الناس ویلي دي ومن الناس من يقول خلقو کې یو کستا وي دا نه وی چې من المؤمنین یعنی خلقو تم دا ملاویږي چې سغواړي خو بهر حال اخرت خېګړې خو ظاهر دي چې ایمان والو ته ملاویږي خو په دنیا کې ورته لازمن ملاوي دي شي کوم مؤمن نم وینو ٹھیک شو. ها بیا دې دعا کې یو حصہ د دنیا د پاره غوښتل شوی دا او دوه حصے چې دینو هغه د آخرت دی په دې دعا کې هغه څنګه مونږ وایو ربنا آتنا فی الدنيا حسنه یو شو ټیک شو او بیا وفي الاخره حسنه یو شو وقنا عذاب النار دو شو نو دو شي زونه موږ آخرت لپاره وغوښتل او ربنا سره دعا وکړه
د الله نوم الرب دې کې د الله صفت ربوبیت ته ای سره دعا وکړه نو د دعا وختو سلیکم وي. ها نو بیا موږ ته څه کول دي؟ حسنه غوښتل دي. ټیک ده؟ د دنیا ښېګړه، د دنیا نعمتونه او د آخرت. د دنیا څه نعمتونه؟ صحت، مال، علم چې څه غواړئ، خو نیت بسوي د آخرت د ګټلو. څومره صحت ښه وي تاسو به دین لم ښه کار کوئ، بچو خدمت، خاوند خدمت، هر څه کولی شئ که نه. که علم زیات وي نو څه وی؟ نیک اعمال به هم زیاتي، تاسو ته به ښه اعمال پته لګي چې څه کول پکار دي. ښه په دعاګانو کې رحمت او رغبت، امید او ګیره دا ټول شیزونه شامل پکار دي څنګه چې په دې دعا کې دي. نو اخرنۍ خبرې څه رالو چې دنیا غوښتل، صرف دنیا غوښتل بد دي، ځکه چې دنیا ته په آخرت ترجیح نه ورکوي. نو څه به غواړې؟ دواړه به غواړې. او دنیا ته د آخرت په ژوند باندې ترجیح نه دی ورکول، ځکه چې دغه زموږ کمزوري د دغه مونږ کوو. الله تعالی صفا ویلي دي راته په سوره الاعلى کې، بل تؤثرون الحیات الدنیا، بلکې تاسو د دنیا ژوند ته ترجیح ورکوي. حالانکه حقیقت څه دی؟ والآخرة خیر و ابقا، آخرت بهتر دی او باقی پاتې کېدونکی دی. ٹھیک شو؟ نو آخرت په مقابله کې دنیا خو ډیر لږ دی. نو که تاسو صرف دنیا وغوښته او تاسو ته ډیره دنیا ملاو شو نو بیا مغه لګه ده. ولې چې قل متاع الدنيا قليل، دي ته وایي چې د دنیا فائدہ خو ډیره لږه ده. والآخرة خیر لمن اتقى، او تقوا والو د پاره پرهیزګارانو له آخرت ښه ده کنه. آخرت به چاته ملاویږي؟ تقوا والو ته. او اصل ژوند کم یو دی؟ د آخرت ژوند. الله تعالی فرماوي سورته العنکبوت کې وما هذه الحیات الدنیا الا لهو ولعب، او دا د دنیا ژوند د لوبو او ټوکو نه سوا هیڅ هم نه دی. وان الدار الاخرة لهي الحيوان، او بشک د آخرت کور اصل ژوند دی. لو کانوا یعلمون، کاش کدی پوی دی، کاش کدی پوی دی. اصل ژوند خو اومخه دی کنه. دنیا کې کسل کال عمر ملو شي ختم بشي، آخرت په چیرې نه ختميږي. هغه ژوند اصلي ژوند چې کوم به سبا شروع کیږي. لو کانوا یعلمون، کاش کدی پوی دی. او زموږ حال څه دی چې انسان د دنیا په لږ شیزونو باندې خوشاله شي، لږه کامیابی ملو شي، په ځان نه پويږي، کبر کوي. خو که دنیا کې هم څه وګټل او هغه نه آخرت نه ګټه نو پوه شي چې هر څه ختم. لکه چې الله ویل وما الحیات الدنیا فی الاخرة الا متاع، چې لږ شانت سامان نه علاوه هغه په آخرت کې څوم نه دي. او غافل کس کم دی؟ کم چې د دنیا کې ای او د آخرت سوچ نه کوي. کم چې صرف دنیا غواړي هغه ته په آخرت کې څه نه ملاويږي. وما له فی الاخرة من خلاق. ٹھیک شو؟ او الله تعالی داسې خلکو باره کې دا هم ویلي دي ومن کان یرید العاجلة عجلنا له فیها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم. څوک چې زر په دنیا کې غواړي مونږ به هغه ته چې څومره غواړي زر په دنیا کې ورکو. او ما نشاء نه مطلب دام دی چې هر څه نه چې څومره مونږ غواړو او چې چاته مونږ غواړو. ٹھیک شو کنه؟ او بیا باغ سره مونږ سوکو نريد ثم جعلنا له جهنم یصلاها مذموما مدحورا، بیا مونږه هغه د پاره دوزخ جوړ کړی دی. دی به په هغه کې بدحاله او شړل شوی داخل شي او به شړل شي بې عزته سره. نو دا ولی ځکه چې دا ټول کوششونه، ټول طلب، ټول تړب، ټول مینا دنیا وا. نو که دنیا نه څوک حاصلول د پاره نیک عملونه کی، آخرت کې به ولسنه ملاويږي. او کم کس آخرت حاصلول کار کوي هغه ته په دنیا کې هم څه نه سملاو شي، آخرت کې خو به ملاو شي. نو نقصان کې څوک شو؟ تاوانیان څوک شو؟ کم چې د دنیا د خاطر نیک عمل کوي. حضرت ام سلمہ رضی الله عنها وی چې ما نبی کریم ته ویل صلی الله علیه وسلم ته چې هشام بن مغیره صله رحمی بکولا، دا یو کافرو د اسلام ناول من منو تبه میزبانیم کولا، داغي دغه بهم کول، لکه من مستیا بهم کولا، غلامان به مزادول، پټ خلکو به خوراکم کولو. نو که هغه اسلام دور مونته وي یعنی هغه د اسلام ناولو نو به مسلمان شویم وي، نو اوس خو هغه مړ دی، نو داغه عمل باغله فائدہ ورکي
نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی چې نه، هغه به دا ټول دنیا لکول چې په دنیا کې دا ډېر مشهورتیا وشي او خلق د داغه صفاتو کې هغه یو رزم دا نه وی چې رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين، چې اے رب د ورځ د بدل زما ګناونه معاف کا. یعنی زه اسلام باندې نه پوهېده، په بل څه نه پوهېده، خدای خو ټول پیژني کنه. نو که د جهالت تهرمو نو هغه د الله د رضا له نو کړي، هغه خو خلکو لپاره کړیو. نو چې څومره صدقې کارونه کوي، د خلکو خدمت کوي، د خلکو خیال کوي، ورسره په زړه کې دعا کوي او د زړه دهان دې طرف ته لري چې اے الله د دې سلر الاخرت کې راکا او د دې په بدل کې زما ګناه معاف کا. یعنی صدقه ورکول وخت کې نیت سوي چې زما ګناه دې معاف شي، ولی چې صدقه د ګناونو اور یخی، د الله غضب یخی، کوم چې د ګناونو په وجه اور په شانتي اوچت شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې دې امت ته عظمت، رفعت، دین او نصرت او پزماکه کې اقتدار زیره ورکا. یعنی دا امت بڑی رچتوم زی په دین کې موفتا به ملاویږي او په دنیا کې ورته حکومت هم ملاویږي. دا امت بڑی رچت زی نو چې څوک په دې کې آخرت عمل په دنیا د پاره کوي نو دا په آخرت کې هیڅ حصہ نه وي. یعنی چې ست تعالی دنیا خو به ملو شي، خدا نه چې د آخرت اعمال هم تاسو دنیا غټولو لکول شروع کې. سورہ النازعات کې راځي کنه فاما من طغى واثر الحیات الدنیا فان الجحیم هی المأوى. چې کوم انسان سرکشی کړی وي او دنیاوی ژوند په آخرت ترجیح ور کړی وي نو د هغه کور بیا څه دی؟ جهنم دی، دوزخ دی. نو بعض اوقات د دنیا طلب انسان د گمراهۍ لارې ته بوزي، یعنی انسان بیا د الله په لار نشي تللی، ولې چې د دنیا خواهشات ډیر زیات شي. بعضې وخت هغه د دنیا نه داسې مینه کوي دنیا سره چې آخرت باره کې څوک ذکر هم کوي نو هغه ته بد لګي چې څه تاسو هر وخت کې د مرګ خبرې کوئ، کله جنت یادوي کله دوزخ یادوي. نو چې صرف دنیا څوک غواړي نو سره د آخرت نقصان کیږي، ولې چې زړونه بزدل شي او نیت خرابېدل شروع شي، اغي مرګ نه یریږي او وړي وړي پریشانه وړي وړي شیزونه اغي پریشانه کی. خو چې کم کس ته د آخرت غمو لګي کنه بیا که دنیا کې غټ نه غټ نقصان ومشي نو هغه وی چې نو سو شو او دنیا د کناسم ختميږي. او که په دې صبر وکم الله آخرت کې بدل راکي نو بیا دا د تاوان خبره خونه ده. ٹھیک شو؟ نو هر شیز کې د مؤمن څخه حال وی چې د اولاد نقصان وی، که د خپل ځان وی، که د مال وی، چې سمو شي کنه مؤمن وی انا لله و انا الیه راجعون. هغه غمونه نه ساتي پړکه، هغه وخت نه ضایع کوي، هغه کار کوي. وی هر شی د الله دی، مونږ هم د الله یو، دا شی لاړ سو شو مونږ هم لاړ شو الله له. ٹھیک شو؟ او د دنیا حقیر شیزونو پسې نه دی کېدل پکار، دا غي غلامی مکوي. وی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې تبا شو د درهم بندا، تبا شو د دینار بندا، تبا شو د منقش صادر بندا. یعنی چې کوم خلکو ډیر د نقشو نگار والا خسته جامې خوخي وي او بنده ته کس ملو شي نو هغه رضا وي او چې ملو نشي نو ناراضه وي. د الله نم ناراضه، الله نم خپا او د بنديانو نم د دې د مال بنديګان الله د کی چې دی تباشي، الله د کی چې دی سرټیټي غورځي کی او کدی ته ازغه ملګي نو سو کې ته اون باسي. نو الله داسې بنديانو له رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې بندله خیره وکړي، خیره ور وکړي. نو ابن عباس رضی الله عنه وی چې الله دنیا په درې حصو کې تقسیم کړي دا، یو حصہ مؤمن لا، یو منافق لا او بل کافر لا. هغه وی چې مؤمن آخرت د پاره د دنیا نه زاده راخلی، یعنی د آخرت کې چې څه پکاري کنه نو لارې د پاره د سفر د پاره د آخرت سفر د پاره د سامان اخلي، یعنی دونه دنیا غل راضي هغه غینا آخرت جوړ کی، آخرت ګټه پیو کی. او منافق د دنیا نه د دنیا زینت اختیاري، یعنی منافق سره چې مال راشي نو سوي نورې خسته جامې والم، کور به نور څنګه ډیکوریټ کم، نوې پردې به والم، نوې فرنیچر به والم، گاډي مې د زوړ ماډل د نوې گاډي به والم. او کافر هغه عیش کوي، هغه دنیا ګټي ډوم دیلا چې په دنیا کې عیش کولی شي. نو اوس تاسو خپل مخکې رستو ګوره خلک زیات خواري ولي کوي چې د عیش والا جون تیر کی. یو خو ضرورت
ټیک ده ضرورت لپاره ګټل هیڅ مسله نشته چې زمونږ ژوند آسان وي زمونږ د دین کارونه کولی شو عبادت تی کولی شو او یو دی چې نور وګټه چې نور عیش وکم نو چې کوم د آخرت نه غافل یو ژوند تیری دای د مال ډیره حصہ په دنیا کې ضایع شي چرته زی انټرټینمنت انجوایمنت خوراک خو د هر چا کور کې پخېږي دی به وی چې کوم نوې هوټل کولاو شوی دغه ته بزم او ښه ګران خوراک وکوم او بیا ښه خوشاله شي تصویرونه بوالي په سټیټسونو به ولګي یا کفارغ نو بیا بس کوي چټیان له وسیلونو لاړ شي او په داسې زینونو د بلاړ شي چې نه به د سترګو حفاظت کولی شي او نه د ایمان داسې ملکونو ته داسې زینونو ته کسینوز ته د جواری زینونو ته او مومن خپل وخت قیمتي ګڼي او که هغه سیل لمتل غواړي نو غور او فکر لذي سیل لتل معنی نه دی الله تعالی په خپل ویلي دي قل سيروا في الارض فانظروا كيف بدا الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة ان الله على كل شيء قدير ته وایا چې په دنیا کې وګرځې بیا وګورې چې هغه څنګه پیدایش شروع وکړه بیا به الله دویم اوچتواله یعنی دویم ځل اوچت کی بشک الله په هر شي قدرت لرونکی دی نو سیل منه نه دی بالکل ورځي ځکه چې د کې تاسو آخرت لپاره حصہ اخلي سیلو کې د الله کائنات وګوره بوټو ته وګوره دغه کې خو حرام شیزونه تفریح پیسې ضایع کول دی لنه دا څه ته مومن زی سیلم چې په خپل ایمان کې اضافه وکي او راشي ټیک شو نو مونږه نه به تاسو د شي کیږي چې کله عیش او عشرت زنا شراب حرام کارونو والا زیونه چی کنه آیت مونږ روان شو چې الته کولو چټي د زکال تزم ټیک شو نو د دنیا او آخرت چې دي دا د یو بل ضد دي مالک بن دینار وی چې تاسو دنیا لچ څومره غم کوي کنه او مغه حساب سره د آخرت فکر بس تاسو سره نه اوزي مطلب چې ډیر نعمتونه تاسو د دنیا ملو شي نو څه وکيږي هم دای نعمتونو په غم بشه دا نعمت بلال شي دا به ختم شي اولاد دې تاسو سره د اولاد غم وی چې پیسې وی نو تاسو سره د پیسې غم وی چې دا اوس کم شو دا نقصان شو چې چرته ولګو مو سه سو کما او چې د آخرت فکر ولګوي بس بیا د دنیا غم پاتې نشي او که آخرت کې غم ولګي نو بنده به چې زه بس دنیا د یو څلور ورځې خبره ده کنه مشکل وخت نو سو شو ختميږي کنه نه دنیا کې څه بیماری همیشه پاتې کېدو والا ده نه مسله پاتې کېدو والا ده او نه د دې زلوګتون د بابا کی پاتې کیږي هر څه به مرګ سره ختم شي خو که مرګ نه پس څه مسله رااله نو بیا الته تاسو یوازې الته څوک نشته او هغه شی بیا د ختمېدو عالم نه دی که الته اون خطه بیا ختمېدو عالم نشته بیو جنازه روانه و نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وی مستریح او مستراح مستریح چې دی راحت والا او مستراح چانه چې چا په وجه چې راحت ملاویږي نو مستریح چې دی هغه مؤمن وي هغه مؤمن وي چې کوم د دنیا غم او فکر او پریشانو او د بیمارو نه هر شي نه نجات شي خلاصي شي ورته مړ شي او الله پر رحمت کې انغختی شي او فرشتي دغه استقبال کول راشي نوراني شکلونو والا فرشتي دغه ساو باسي او هغه ته روح و ریحان زیر ور کوي او قبر هغه د پاره وسی کولو باغ په شانته دی او غل راحت دی او نعمتونه دي او بیا د رب د رضا زیرم ول ورکلی شي او جنت ورته خول شي او مستریح بسوي هغه وې دنیا ته واپس نسم د غمونو کور دی زړه دوباره واپس نسم سوای د شهید چې کوم وی چې یو ځل مې ولېږي چې ز بیا ساور کما او بیا مکه شانته لذت ماته ملوشي یعنی قیامت پر ورځ چې هغه پاسي نو راحت دی او الله سره ملاقات ته او حساب کتاب او میزان او بیا طلع او بیا د حوض کوثر باندې نبی صلی الله علیه وسلم سره ملاقات په پولیسارات باندې بس په سکندونو کې تیر شي جنتونه راحتونه نعمتونه د الله دیدار س دي چې مؤمن د پارالته نه دي او مستراحون څوک دی چې کلمبري نو خلکو ته سکون ملو شي د خلکو ژوند په آرام کې راشي ځکه چې هغه دونه فساد جوړ کړی وي خلکو لا د فرعون په شانته نو داسې فسادي خلک چې مړ شي د کور اوسي نو خلک هم شکر کوي چې یا الله ستا شکر دې چې دې بوته زمون خو ژوند آسان شو نو داسې ما جوړېږي چې خلک تاسو د مرګ دعاګانې کوي بلکې د خلکو د فائدې شي چې تاسو لړ شي چې څوک تر پسې دعا وکړي څوک تر پسې خپه خوشي بعض وخت صرف د یو کس په وجه د پوره کور ژوند حرام شي
خلک خدا سي لکه آخرت یې ایر کړی دی، دومره بد اخلاقه، دومره بد زبانه، د خلکو ژوند حرام کی، رونو خويندې بوي، حق بنور کوي د یو بل، مقدمه جګړې د فتنه فساد یو حد دی چې هر ورځ به تاسو اخبار کولو کې او ګوره باندې په یو کور کې خور رور دی خور وجلا خامن خزه مرور تلې واغه وجلا چې تبخواخي انګور ته اور بل کړي، د ظلم داستانونه دي. ولی چې دنیا هر څوک د دنیا په غم کې شو، چې کوم د آخرت غم کوي هغه اړو چا سره بد اخلاقی هم نشي کوله، هغه د الله نه یریږي او بل هغه د پاره دنیا دونه اهم دنه چې هغه د پاره هغه چا سره جګړه وکي، خپل حصہ پری دی او هر څه پری دی جس. نو مؤمن بیا څه کوي؟ د مرګ تیاریم کوي، فکروم کوي چې پریشانی دی نوي، خو هغه ته خوشالیم وي چې زه دې دلته نه بلاړ شم، او هغه ته دا بل کس چې دی هغه بیا څه دی، هغه دنیا پرې خودو ډیر غم دی، هغه ته چې وایي دنیا مې پرې خوده. نو مونږ سره لا مهلت شته چې خپل رویې ټیکي کو، صبر نه کار والو، خپل اخلاق خکو او آخرت لاس نه اونباسو. چې کوم شی زمونږ حصہ نه ده، زمونږ مال نه دی، پای دې نظر نه ساتو، او رزق ته پاره دې دروغ نه وایو. رزق واسم ملاويږي، الله وعده کړی دا لیکلې دی، تقدیر کې دی، نو دې لپاره ایمان ما خرابوي. او مؤمن ته دې خبرې یقین وي چې مرګ بای پورې ناراضي سو پورې چې خپل رزق پوره نکم. نو بیا موږ ته کول دي دعا کول دي، اے الله په دنیا کې خېګړه راکا، آخرت کې، او آخرت مقصد اول دی او دنیا مقصد ثانی، ترتیب بګوره ټیک ساته. ٹھیک شو؟ آخرت کې د الله رضا او ثواب، او دنیا کې آرام والا ژوند، په دې ترتیب غواړي. خو حسنه چې دې نه بعض اوقات زموږ خیالي نعمتونه ملاوېدل بس تک مطلب دی نه، دې نه مطلب دام دی چې د الله د اطاعت توفیق ملاوېدل. ټولو کې غټه حسنه خدا دا چې مثلا موږ د خپل مور پلار خدمت گزار یو، د خاوند او د بچو خدمت کوو، کور کې ښه ماحول جوړ کړی دی. یاد ساتئ دا کار کوي ټول، خو یو په خوشاله کوي او بلې په ناخواله کوي، او چې کوي نو بیا ضایع کوي. مثلا اوس پروجي دي کار وکړو ستړي شوې، بس بیا یو بل ته اورول شروع کې، یا بچو ته غوسه او یا خاوند ته اورول چې ته خو نه خوشالېږي، سحر نه لګیا ما او ته نه خوشالېږي، فرمایشونه نه ختمېږي، او فرمایشونه بوله پورم کې، نو چې پوره کوي نو بیا اوسې ولا سره کوي، ضایع کوي سلا خبرې ولې اوروي. دا خو ډیر غلط شی دی کنه چې تاسو کار مو کې او بیا په خپل لاس ضایع کې. نو ښه اخلاق ملاوېدل هم حسنه دی، او الله د پاره صبر کول، کستړي شي نو الله د خاطر تاسو مسکی شي چې زه به تندې نه تریوم، دا زما فیصله ده. نو بیا تاسو ګورئ چې الله تاسو له څه نه درکوي، هم په دنیا کې او هم په آخرت کې. ٹھیک شو کنه؟ نو اخلاق حسنه ملاوېدل چې دی دا هم حسنه دی، او الله رضا چې څوک غواړي دا حالات خکېږي، ځکه چې الله له صبر کوي، هغه به د خلکو مدد کوي، او چې کوم خیر هغه خوري هغه خیر باغله واپس راځي. الله د رضا د پاره عبادت، الله د رضا د پاره استغفار کوي، نو ګناونه به معاف شي، او په دنیا کې به رزق ملو شي، او اولاد به ملو شي، او نور شي سنم. نو چې کوم کس دین پریدي او مادي نعمتونه حسنه غني، نو هغه شیزونه ګوره صرف حسنه کې ناراضي، هغه شر هم کې دي شي. مال دې ډیر خشه دي، خو که تاسو ته دنیا نه ګټله او په غلط ځای کې استعمال کو، نو هغه شر شو کنه. چې کله د دنیا خېګړه غواړي هغه کې غرض د دنیا مساته. امام غزالی وی چې کله انسان نیت کې دنیاوی مقصد غالب وي، څه کار د پاره نو هغه آخرت کې به اجر نه وي، او کله دنیاوی کار وي او کله دینی کار وي چې مقصد پکې د دین وي، نو آی حساب سره واغ ته اجر ملاوي. مثلا روزه سونه خسته عبادت ته، او که څوک په دې نیت ساتي چې پرې د چډایټینګ میوشي، نو بس بیا به ثواب نه وي. بیا د الله عبادت کله الله رضا حاصل الله کوي، اجر به ملاويږي. مثال په تور باندې حج لچ سوزي، نو د کاروبار د تجارت اجازت ده، قرآن کې صفا ویلي دي لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، پتا سو باندې هیڅ ګناه نشته چې چیرې تاسو د خپل رب فضل تلاش کې. نو پدې کې سبدي نشته، حج باندې تللو شاپینګ کول منه نه دي، کس اوړې الته خرڅوي چې پدې به زما سره پیسې جوړي شي منه نه دي، خو که شاپینګ په نیت حج تلاړې نو حج هم ځان ته خراب کو، او اخو بیا دای په نیت شو
چې څوک تجارت په نیت لاړ چې زه تجارت په خپل کوم بیا به حج وکم، نو بیا د حج څه فائدہ؟ نو هر کار د عبادت په نیت کوي. ایمان والو لا دنیا او آخرت هر عمل په نتیجه کې دوانو خیر راځي. وقیل الذین اتقوا ماذا انزل ربکم، او پرهیزګارو ته ویل شو چې تاسو رب څه نازل کړی دي. قالوا خیرا، هغه ویلو بهترین خیر، یعنی بهترین کلام نازل شوی دی. للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنه، کوم خلکو چې نیکی وکړه هغه د پاره د دنیا کې نیکی ده. ولدار الاخرته خیر، او د آخرت کور ټولو نه بهتر دی. ولنعم دار المتقین، او د پرهیزګارانو کور ډیر ښه دی. نو الله مرګرو د پاره د دنیا او د آخرت دوانو زیری وی. الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. یاد ساتئ بشک کوم خلق چې د الله دوستان دي نو په هغوی سره نه په هغوی سیروي او نه په هغوی غمجن وي. الذين آمنوا وكانوا يتقون، کوم خلکو چې ایمان راوړو او پرهیزګاری وکړه اغي لسدي لهم البشرا، اغوی د پاره زیری دی فی الحیات الدنیا والآخرة، په دنیا ژوند کې مو آخرت کې دوانو شیزونو کې زیری دی. تشي خوش خبره دی. لا تبدیل لکلمات الله، د الله په خبرو کې هیڅ بدلون نشتا، یعنی دا خو بخامخا کیږي. ذالک هو الفوز العظیم، هم دا خو لویه کامیابی ده. او ورسره مومن له د دنیا نعمتونه حرام نه دي. قل من حرم زینت الله التي اخرج لعباده والطيبات من الرزق، او وایا چې چا حرام کړی دي د الله هغه زینت کم چې هغه خپل بندګانو د پاره راوستلې دي، پیدا کړی دي او پاک رزق. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. تو ورته وایا دا په دنیا ژوند کې هغه خلکو د پاره دي چې ایمان راوړي او خالص طور باندې د قیامت پر ورځ د دوی حصہ ده. دغه شان مونږه آیات واضح بیان کوو د هغه ډلې د پاره چې هغه پوهیږي. چې کله تاسو دوانه دعاګانې غواړئ نو الله دوانه قبول کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې په شپه کې یو غړي داسې ده، غړي یعنی یو سکند داسې دی، یو لمحه داسې ده چې مسلمان هغه عمومي هغه چې د دنیا او د آخرت کم خیر هم سوالو کی نو الله هغه خیر هغه ضرور ورکړي. مونږ ته څه پته ده چې کوم لمحه ده، نو چې شپه کې چې ته ډډم بدله کې او سترګې م کولو شي فوراً دا دعا وغواړئ. څه پته هغه هم دا لمحه وي. او ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، دا ووایه نو دې کې خو هر څه شو، هر څه درته ملو شو. نو چاته خالی د دنیا دعا ورکولم منع نه ده، خو بهتره څه ده چې د دوانو ورته ووایه، د دنیا او د آخرت دوانو دعا ورته ورکړي. حضرت انس رضی الله عنه وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ کره راغی، الته زه زما مور او زما خاله ام حرام سوا بل څوک نو، یعنی مونږ څلور کسانو. هغه وی چې تاسو ودرېږئ زه تاسو باندې مونځ ویم لکه امامت کوم. نو د فرض مونځ وخت لک به نه و که نه، هغه به دې په جومات کې کولو، نو مطلب نفل منځو هغه امامت کولو، نو هغه په جمع باندې وکړو. نو نفل منځو په جمع کې دی شي. بیا هغه منځ نه پسته هغه زموږ ټولو کور والو له د دنیا او د آخرت ټولو ښېګړو دعا وکړه. اینه پسته زما مور وی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ستاسو وړوکی شان خدمت گزار دی، یعنی انا سے یادو چې دې ما ستاسو په خدمت کې درک د پاره دعا وکړه. نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم ما د پاره د هر خیر دعا وکړه. او انس رضی الله عنه وی چې ما د پاره چې هغه کوم دعا وکړه هغه داسې وه، اللهم اکثر ماله وولده وبارک له فی. یا الله انس په مال کې اضافه وکړي، زیات کې د ته اولاد زیات کې او د لپای کې برکت ورکړي. نو د ډیر اوږد عمر او د بلا اولاد او ډیر نیکان خلق وکړي. نو بهترین تحفه چې کوم چاله ورکولی شو کنه هغه دعا ده. بیا د دعا څخه آداب هم دي. دعا د زړه نه ورکوي، رسمن مو ورکوي، دعا طریقه هم راتلل پکار دي. او څه خاص دعا هم خوښتې شي، خو د دنیا او د آخرت هر خیر دعا چې کوي هغه بهترین دعا ده. نو د دنیا ښېګړې پکې څه کیدی شي، مثلا څه خو مونږ ډېر شي وویلې، خو خاص کر ټولو کې لوی نعمت خو اسلام دی کنه، چې الحمدلله الله دا دولت مونږ ته راکړ.
دا دین دی. ټیک شو. بل ایمان نه پستا ټولو کې غټ دولت علم دی. نو علم دوام پکار ده. رب زدنی علما ویل پکار دي چې کدا ملو شنو علم کې اضافه وشي او چې علم کې اضافه وشي نو عین پستا درامه خېګړه صدا نیک اعمال توفیق نه هغه بیا شروع شي. نو د اس دې د پاره د علم د مجلسونو هرس کوي چې چرته مو مې الته ضرور سي چې زیات پته درته لګي چې کوم عمل کې زیات ثواب دی. وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلیو چې نیک عمل کوي ارکستا د هغه اعمال توفیق ورکول کیږي چې کوم د پاره هغه پیدا کړی شوی دی او چې کوم کس نیک شو هغه ته د نیکوکار خلکو عمل توفیق ملو شي وي او بدبخت شي وي هغه ته د بدبختو د عمل توفیق ملو شي وي. ډیر شي خلکو ته علم وي خو عمل پې نه کوي. نو دا حکمت هم د الله نه وغواړي چې راته پته ولګي چې کله بس کومه او چې د نیکه توفیق راته ملو شي. نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د آیات هم تلاوت کو فاما من اعطى واتقى نو چا چې ورکړه او تقوا اختیار کړه وصدق بالحسنى او خبره رښتیا وګڼله فسنيسره لليسرى نو مونږ به ډیر زر د غلا توفیق د اسانتیا ورکو. نو مونږ ته خ علم سره د حکمت سوالم کول پکار دي او خ عمل سره سره ارکار کې د الله رضا ولټوي. افمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم نو آیا چې چا د الله رضامندي پیروي وکړه د هغه په شان دی کوم چې د الله غصې سره واپس شو. کمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم او د هغه ځای دوزخ دی وبئس المصير او هغه ډیر بد ځای دی د ورتلو. هم درجات عند الله د دوی الله سره مختلف درجې دي والله بصير بما يعملون او کوم څه چې دوی کوي الله د هغه لیدونکی دی. ٹھیک شو. نو مونږ ته د الله نه دعا د دنیا د نورو خېګړو سپکار دي چې الله د نعمتونو صحیح استعمال توفیق عمره دام حسنه ده او چې پیسې را سره راشي نو الله ته مونږ ته توفیق راکړي چې په خزه ولګوم. باس خلکو سره پیسې راشي بیکاره شیزونه واخلي کوړته وروړي هغه ډېر استعمال نشي نوې په نوې پاکټونو کې بندای د مرګ نه پسته خلک نور ته ورکی. نور څه غوښتل پکار دي صحت تندرستی د وخت صحیح استعمال چې دا نه چې ټول وخت په ټیک ټاکونو ګورو یا په سیاست خبرې کوو. زموږ خلکو خو عام مشغله ده چې سیاست باندې خبرې یو پسې بد ول پسې بد اخر دینه حاصله صدا هیڅ هم نه الټا حاصله دې صدا غیبت ګناه. نو سره مونږه په ایمان دې خبرې کوو. بیا په بدن کې عافیت غوښتل نیکه خزه غوښتل ښه ګاونډي غوښتل خو سورلیم تاسو غوښتې شي کولاو کور چې یا الله ماته ښه گاډي راکې چې په اسانه سفر وي ستا نعمتونو شکر وکم زه په د خلکو فائدہ وکم زه په دین لازم کولاو کور دی وي دې کې د زدين استعمال د پاره د استعمال کم او چې څه ملو شوی د په هغه قناعت کول دام حسنه ده. صبر او شکر کولو والا زړه او د ذکر کولو والا جبه غوښتل او مال خ کارونو کې خرج کولو توفیق غوښتل چې کله مال راشي کنه دا فورن دعا کوي یا الله بهترین ځای کې خرج کولو توفیق راکا. صدقې زونه ډیر دي دا دعا کوي چې الله په بهترین ځای کې ورکم او خپل مال او اسباب د آخرت د پاره استعمالولو توفیق غوښتل. دنیا تداغي جایز حق کې استعمالولو توفیق غوښتل او د دنیا نه آخرت ګټه کولو توفیق غوښتل او د آخرت خېګړې بس غواړي مرګ وخت کې آسانی غوښتل یا الله مرګ مې آسان کې اللهم انی اسألک حسن الخاتمه او د مرګ وخت کې زیره ملوشي ماتا الله قبر میں کولاو کې د قبر نعمتونه را ترا کې د حشر ورځ مې آسانه کې او د حشر پر ورځ الله ما معاف کی چې راته وی چې ځا ته معاف کړې شوې ز جنت ادخلوا جنہ او حوض کوثر نه اوبو نصیب کې یا الله د عرش سوري لاندې زیرا کې یا الله چې د نامه اعمال راته په خلاص کې ملوشي او یا الله چې پولیس رات په اسانه او زر پار کما او جنت کې داخلم ملوشي او د دوزخ نم بچم او یا الله په جنت کې د الله دیدار نصیب شي ځکه چې اهل جنت ته د الله د دیدن نزيات څه شي محبوب نوي چې الله دیدنو کې کنا ټول نعمتونه به ایرشي نو یا الله خپل دیدار نصیب کې ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.
اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارزقنا. اللهم إنا نعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم الآخرة. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. آمين ثم آمين.